د خوړو نړیوال پروګرام یو ځل بیا په افغانستان کې د فقر کچه د اندېښنې وړ بللې او زیاتوي چې دا مهال په هر 100 افغانانو کې 9 تنه یې پوره او کافي خوړو ته لاسرسی نه لري. په افغانستان کې په هر 100 کې 9 تنه پوره او کافي خوړو ته لاسرسی نه لري او والدین نشي کولای چې خپل ماشومانو ته صحي خواړه برابر کړي. د خوړو نړیوال پروګرام په 2022 کال کې د ټول افغانستان په کچه له 21 میلیونه څخه زیاتو منونکو او هغه کسانو سره چې پوره خوړو ته لاسرسی نه لري رسیدګي او مرسته کړې ده. د چارو شنونکي په افغانستان کې د فقر کچې لوړېدو عمده لاملونه بیروزګاري، کمزوري اقتصاد، اقتصادي محدودیتونه او د افغانستان پر بانکي سیستم د نړیوالو لخوا لګېدلي محدودیتونه یادوي او ټینګار لري چې افغان دولت او نړیوال سازمانونه د دایمي ستونزې حل لپاره اقدامات وکړي. له دې سره بیا ځینې کارپوهان په دې نظر دي چې د مرستو ناسم ویشل او د خلکو او د حکومت ترمنځ نه هماهنګي د فقر او لوږې زیاتېدو لامل شوی دی. لومړی او عمده او اساسي لامل هغه دغه مرستو په برخه کې د همغږۍ نشتوالی د حاکم نظام نړیوالې ټولنې او په مجموع کې د خلکو ترمنځ د همغږۍ کچه ډېره کمزوري ده. دویم د نظارت په برخه کې ډېره کمزوري دا پروسه روانه ده، یعنې په کافي اندازه که تاسو وګورئ د نظارت د نه موجودیت په اساس باندې دغه مرستې تر ډېره د هغه خلکو ته نه رسیږي چې کوم ورته ضرورت لري. د خوړو نړیوال پروګرام یا WFP داسې مهال دغه اندېښنه څرګندوي چې وخت د اسلامي امارت له رسېدو را په دې خوا میلیونونه افغانان له فقر سره مخ شوي، په لسګونه زره کسان یې بېکاره شوي او ګڼ افغانان کډوالۍ ته اړ شوي دي.